زمانگا شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ اغا مبارک فرمائی فرمائی لی دی چی کل در رمضان المبارک میں شراشی رنبی خبر داوی اللہ جل جلالہ در جہنم دروازی بندی کی او بہر او رز باندی او یا ذرا داخو یو حد ویدے دا اللہ رب العالمین دا شان سرا سنگا خائی گی دمر دمر کسان دا جہنم نا قیدین رہا کی گی جنت نا داخلے گی او جنت آواز کئی اے زوانا اے بڑا اے مومنی اے مومنا زدر تا خیست کی گما اللہ نغارم ما خیست کا و جنت آدا دعا ولی غارے جنت یا الہ العالمین ماتا دی جنابی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امتی ان را روان دی روج دار را روان دی عزیزانو جہنم اللہ پیدا کرے دی جہنم و دروازی دی جنتن اللہ پیدا کری دی ات جنت دی دا ہر یو جنت زانتا زانتا دروازہ دا عزیزانو دا دا جنت دروازہ سمرا سمرا مقدار دے زمان مشایخ فرمائی لی دی دا یو درشل نوالا بل درشل پوری سمرا فاصل دا دی درشل نا دی درشل پوری سمرا فاصل دا اے محمد زوانانو ننم دا رب العالمین دا رحمت پا باغ کے سروما ننم علتا لگ سروما چا خوشحالا شئی عزیزانو اوری فرمائی وی دا جنت دی او درشل نا بل درشل پوری دمرا فاصل دا سمرا چا دی او اسمان نا بل اسمان دروازے پوری پاسل نا دا عزی علماء فرمائی وی دی او درشل نا بل درشل پوری تیز رفتار اس چا اغمزل کی استرے کی گینا وقفو کینا ادری گینا پنزس وکا لمزل اکی بیابم دا دی دا جنت دا یوی دروازی درشل اغا پیدا نکی بیابم اغا و تا مزل لا پاتی پنزس وکا لن نسو دروازی دی جواب را کہ سو دروازی دی لگم داز لگ خوش آلو یو مولا سے بو امداز ما پس را روان شش دارے کودا ما سر جنت تے ملتا خود پالوامو گا تا سر خوٹول دونی مٹانگی کسان راش انم در نظر در اخت جنت دروازی حد و خیم سمر حد دے دے یو درشل نوالا بل درشل پوری اسی دمرا مزل او کی بیابم ددی عرض معلوم نکی عزیزانو زنو اے محبوب می فرمائی لی دی وی چه کلا دا جنت دروازی کولوشی یو دروازہ بکولاو نوی اتوارا دروازی بکولاوی رب العالمین بوی ایزما حبیبا ما تاسرا یو وعد کروا زمان نبی با اللہ تا پسجدہ باندی پروتی دا رب العالمین شکر با ادا کے آواز باورتا اوشی اے زمان نبی پاسا اے زمان نبی پاسا چابید جنت نتاسل درکو ما زمان نبی فرمائی تا پوست اوشو اے دا اللہ نبی رنبے پیغمبر سوگ دے زمان نبی او فرمائیل رنبے رسول نبی حقا آدم علیہ السلام دے چید رب العالمین سرے خبری کری دی صحابی وی مور اپلار میں در نقربان شا آدم علیہ السلام داغی خاص بچیان با ام زمان نبادوی محبوب میں او فرمائیل آدم علیہ السلام بچی بم دا آدم علیہ السلام اغا خلق چی اغی سرا مومنان دی من ٹول دا آدم علیہ السلام بچیو لیکن دا آدم علیہ السلام دا زمانے والا خلق بم زمان نبادوی عجیب اگن دی نکونو اے نیگانی اغا زمان ندور مشران دی کن اغوی با بیاور توی نوح علیہ السلام نبی دے آو اے صحابی نوح علیہ السلام نبی دے نوح علیہ السلام میں اغا نبی دے عزیزانو دا چاب متکبرینو دا پارا بید دین دعوت ورکولو اغا کبرینو بجواب ورکولو
اتي تکبر ډیر خطرناک سیز دی ګورې ښا جنت ته به ټول خلق داخليږي خو متکبر انسان باندې داخليږي هغه متکبر که هر سوی الګه مولوی صاحب دا دې سرنګه دا زما خبره نه ده ګورې پام کوي چې ما پر لکه ونه تړی دا د امام حسن بصری قول دی اے امام حسن بصری پر ونه تړی امام حسن بصری د ابو درداء نه نقل کوي چې متکبر انسان دا جنت تبا جنت تبا انا خلق زی چې چا کې عاجزی وي سه په خپل عمل مغرور نه وي سه وای چې ربا ما ته ګورا او ستا کلام تلاوت ته ګورا ما ته ګورا بیان ته ګورا ما ته ګورا ربا او ستا روژه نیولو ته ګورا ما ته ګورا او شپه کې تا ته جړېدل ګورا ربا دا زما د اوس نه بار خبره ده دا چې څه دي ربا دا ستا فضل و کرم ټول وایي سبحان الله د الله فضل نه موږ به منبر ته راشو موږ به د الله فضل نه روژه به ونیسو دا الله فضل نه موږ به تلاوت وکړو دا الله فضل نه موږ به صدقه ورکړو نه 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 بیا تپوس کی ابراهیم علیہ الصلات والسلام دا اللہ نبی دے دا اللہ خلیل دے عزیزان نو ٹول پیغمبران بولاڑ لکستر گی کلاو کئی نن دنیٹ دور دے نن عجیب دور دے ار سرے وی ما سر دے راز وی قرآن ما سر دے منگو بالکل تا سر دے خوزان پوری خاص کو ما منگو شریف دے زان پوری خاص کو ما واللہ عظیم ما دا نبی فرمان دے دا جنت دا یو درشل نوالا بل درشل پوری دم رمزل لے زمان نبی وی دا جنت دروازی با کلاوشی اللہ اکبر چابی بے سوی ٹولا تبا یو شان وی چابی بے داوی لا الہ الا اللہ لا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم کلا چړم به دروازه ته چابي ورزي عزيزانو د جنت ټولي ونه د جنت ټوله پانه د جنت ټول دیوالونه د جنت ذره ذره به आवाज کوي صلى الله عليه واله وسلم عزیزانو د جنت ذره ذره با په جناب رسول الله درود وای درود به وای ښا د جنت ونې پاڼې به څه وای موږ یو مړی اوس درود وی عبدالمتین ملا یاد کړی بچاره خبره شي عبدالمتین ملا به قبر کې م درود وای انشاءالله زه به قبر کې م د رب نه د رب فضل د په درود شریف د آقا غواړم انشاءالله ما سره بل وسیله نشته زمنګ شاولی والله محدث دهلوی نور الله مرقده داغه مبارک متعلق زمن ولی ابن ولی کامل ابن کامل حضرت العلامه قاری بشیر احمد صاحب حفظه الله اغه مبارک یو واقعا ذکر کړي او فرمایله وی شاولی والله رحمت الله علیه نه چاته پوس کو چې الله ستاسو دی خاندان د ډیر لوی شان درکړي دی او عزیزانو ګورې او خاندان د شاه ولی الله صاحب دی چې محدثین هم پکې دي مفسرین هم پکې دي خو ګورې هغه خلک هم چانه دي پرې خودلی عبدالمتین به څوک څه په آرام پرې دي او دا د فتنو دور دی داسې داسې ورو ورو څومره چې دې خوا کېږي معامله ګډوډه کېږي شاه ولی الله رحمت الله علیه دا تاسو لږ ځکه وایم چې رمضان دی اسنه درود شریف در نه هېر نشي ګورې دا تاسو له وایم ګورې ښا درود شریف به نه هېروئ درود شریف به نه روي ځان لگا دي منس کې خبره درته کوم شاه ولي الله رحمت الله عليه نه چا ته پوسو کو چې الله ستا په خاندان کې محدثین پیدا کړل ستا په خاندان کې الله مفسرین پیدا کړل او دا یاد ساتي ګوره زمنګ بري صغیر کې ړومبه د قران شریف ترجمه چې شوه دا په پارسی زبان شوه دا دا چا کړی شاه ولي الله محدث دهلوی رحمت الله عليه کړی دا ټول وای سبحان الله او چې کله ترجمه وکړه وای دی مونږ یو وای د حکومت نه زور او ساته غلی شو د مولا د تور د حکومت د زور او د مولا د تور
چې دا دې تور کې قسم ده کدی به په زرګونو صابونو باندې مسپین شي. الله به رحم وکړي. بهر حال مولایان ورپسې راواغسته. او شاه ولی الله خو بدعت وکړو. او دا بدعت خو زموږ په جبه کې په لاس کې پروته معامله ده چې په چا باندې زما خبره پټ را نغله بس ورته وایم ته بدعتي. عزیزانو یاد ساتئ، چاته بدعتی مو وایا ګوره. مبتدع د پاره جهنم، مبتدع زه څه شی ده؟ جهنم. هر چاته الګ نن خو مولانا صاحب سبل بدعت کړی دی، څه بدعت یې کړی. نن مولانا صاحب یو عجیبه غوندې خبره وکړه چې څوک به روزانه سر کړه دي درود شریف وي، دا صحابه ویلي او دا پیغمبر علیه السلام ویلي او دا داسي. نو چې کوم ورته ناستې خوشاټارې هغه مې ولګه رشته. تاسې په ایمان وای سور لسوه کاله نه بعد دا سلسله را روانه ده. شل لکه د تراوی وي که نه وي جواب راکړي، شی راکمی که نه راکمیږي؟ لا اوس خو بیګا مې چا نه ودرې وي، بعضې خلق یې کوي نه. دا خو دا خبره ده اکثر سنت دي نه وي سفر سنه دي دغه در پورې خوله دي. الله د کینسر په دانه باندې بدرنګه کا سموي دغه خوله دي، دغه بدرنګ جبه دي، دا بدرنګ تالو دي. الله رب العالمین د کینسر په دانه باندې بدرنګ کا. بدبختا کم سنت چې عمر را صحابه را جمع کړي، کم سنت چې عمر ورپسې شاته ولاړ دی، کم سنت چې ابی بن کعب ولاړ دی، کم سنت چې عثمان بن نوران پکې ولاړ دی، کم سنت چې زید بن ثابت پکې ولاړ دی، کم سنت چې ابا هريره پکې ولاړ دی. او بدبختا، او پلیتا، او بی اودسا، ته سنتی ای سنتی باز لا وګورم بده دا وجه داسې ولاړی سرتور سربانی امامت کوي، شاته ورپسې دا خلق ولاړی. ای ته خدای نامې نظار شه پسر تور منز مکروه ده، بغیر پټکی منز امام د پاره مکروه ده. واوری من سمره نرمی دلو گره بے با سختی گو او بے با لار در نجدا کو یه ربی کو چه پا کم لار لار شی نن پٹکی دی اخر زولو اس مسلیتا دا بوتل سری بچیا بوتل سر دینی ولی و راغلی مسلیتا وران دی شوی تا پس بلا خلق ولار دی دا سی دا که اخ چی بے دا بیدی ماتی بول کئی دا سی دا اخ پی ارتی کڑی دا سی دا لازونه دا غلطی خود لی دا سی کل دا سی کل دا سی. پیغمبر وی لعنت دی پا اغا کس بانده چه دی پا منزه که غیر ضرورت نه حرکتو نه کئی، کل پا گیره که لاس وی کل پا که مسواک راوالی تا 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 دی خلکی وخی. عزیزان و زما دا شیخ او دا مرشد فتوه دادا مولانا شهید محمد حسن جان مدنی رحمه الله تاس دا غی بیانات او ریدلی اغا وی بغیر پتکی من سشده سشده اگه تا علماء ثانی امام بخاری وی ثانی امام بخاری وی چه بغیر پتکی منز کول مکروه دی. دا خود تاسی ور تسشوی مولیانو دیو بندینو مسسته گئی دی خلق و مقابله و کئی دا منگل پا گوڑا کی زهر را کئی. نو عزیزانو شل لکات تراوی وی د کوم زمانه نه؟ د عمر د زمانه نه رضی الله عنه. د چا د زمانه نه؟ د چا د زمانه نه؟ زمانه د عثمان بن نورین رالا. عزیزانو دا نه وای چې نن د خلقو ضرورت دي تبدول سرکات تراولو دای کلم نه دی ویلي. عثمان بن نورین رضی الله تعالی عنه زه په زه قاریان تقسیم کړلا ورته وی اگر چې کم بود د قاریان زر زر لار شه غا مساجد ولا چې تچ د قران شریف تراو کې ختمونه نه کېدل ال تلار شه. عثمان بن نورین د عمر فتوا باندې عمل وکړلو. دور د علی المرتضی راغ د عمر په فتوا باندې عمل کړی دی. دور د امیر معاویه سے براغ پا فتوی دا عثمانی زن نورین او دا علی شیر خدا او دا حضرت سیدنا عمر فاروق عمل کرے دے. دا عمر بن عبدالعزیز دور دم دا سے راوالا دا حارون الرشید دور دم دا سے راوالا. عزیزانو سمر باچا ہانچ تیر شوی دی نن یوسل
پینځه دیرش کاله وړاندې انډیا کې یو شی پیدا شو، هغه ویل نه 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 رکاتونه شل نه دي، اته دي شل نه دي، سوري بلا بیا داسې ځان پسې ودرول. ما ته یو چا ویل وایي دیو پسې مونځ کېږي، ما ویل نه، ما ته ویل داسې اوچه پتور کې مل نه، غور پسې بیخي نه کېږي او د اوړي کې ګورئ نه. وایي څرنګه مل دی بیا اودسه مونځ کوي، وینځل په او دس کې څه شی دی؟ جواب راکړئ شپې، جواب راکړئ څه شی دی؟ څه شی دی؟ او دس کې خپې وینځل فرض دی او دای نه وینځي، جوراب باندې لاس راکاږي. د جمهور صحابو نه خلاف ورزي کوي، مال په ور پسې بیخي نه کیږي. دا چا ویل؟ عبدالمتین. نه، دا شیخ حسن جان صاحب رحمت الله علیه. ولی چې ستا د وړاندې هغه خپې نه دي وینځلي، نو د بې اودسه پسې د اودس کوونکي اقتدا صحیح نه ده. دویم، اوړي کې سړی اوده کېږي، دی غرمه کې دا که دوه ګنټې هم خوب وکړي، اودس مې مات نه دی، سم اودس ایټمبم دی ورسره، د ده اودس اړو ماتېږي نه. تا د خدای تباه کړي، ته چې کله سم لې ستا حالات په کوم حالات وي. نو عزیزانو یاد ساتئ، موږ به مرو زوب دنیا نه، خو حق خبره درته کوم، دا میډیا به ساتي. اته رکعت تراوی سره نشتا، دا تهجد د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم. زویم نه، دا مور د مؤمنانو وی عائشه رضی الله تعالی عنها، دا دغه خبره ده. مونږ دغه اته رکعت تهجد دي، اتیم کړي، دولسم کړي، شپږم کړي. عزیزانو دی تهجد راواغسه تراویحو ته ورسول، نو د دې خو دومره اسانه کړه. لاندې کشران وایي مړه وایي سنت دي، نو ډېر وایي تراویح پرېښودلې، هغه اته رکعت هم لاړه. نو دوی به څه ویل؟ وایي تاسې داسې تراویح کوئ چې بس سر ښکته کوو، سر پورته کوو، سر ښکته کوو. دا خو د کمپیوټر دور دی، دا خو د کمپیوټر دور دی. خو چې چا څه کړي هغه کړي. یاد ساتئ، د الله نه یره وکړئ. مونز با انشاء الله شل لکات تراوی کو امیش تپار سو بکو گوری. سوال در تکوم، سوال در تکوم، دا اللہ نا ہوئی رہ گئی. گوری عمر با دا جناب رسول اللہ خواک ولاری گوری او تور نیز دیشی، او عمر رضی اللہ عنہ دور روی نبی علیہ السلام تا چی یا رسول اللہ. دا یاد ساتے گوری خان، تا جو چاہتوے تا منم خبر دی نمانم، تا منم خبر دی ستا په ایمان می شک نشتا، خو په خبره می دی اعتراض دی. او دا په خوا د نبی علیہ السلام کې ولاری، او ځان سره سوچ وکي، دا عمر ولاری او تورشه ان شاء الله، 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 ان شاء الله. سنگ دنیا کے خوب کے ملاقات شوئے دے عمر رضی اللہ عنہ خوشحال دے رانا انشاءاللہ. قسم سر در تویم واللہ چے عمر رانا خوشحال دے، واللہ باللہ عمر فاروق خوشحال دے. انشاءاللہ قیمت کی بمزان تنیز دی کئے، انشاءاللہ عمر فاروق بوی یا رسول اللہ. دا عبد المتین او دا ملگری، دا عبد المتین او دا ملگری، ما چکم عمل بانی صحابہ را جمع کری دی، دی عبد المتین خپلم کولو، نورلیم ترغیب ورکولو، او پا دی باندی کلک ایمانو چی شل لکات تراوی دی عمر دی، دری طلاق دری گرزول عمر دی. واللہ العظیم چی دی عمر فاروق پا مقابل کی دی ہیچا فتوان نما نما منائی بھائی الگ دا سے خود منج آواز را کئی منائی بھائی شدی اغیارو لپتا ولگی دی خلقو لکا روجو نیشتا دی خنائی دی مولا لگشتا و نائی دی مقتدیانو شطول دا سے تر و تازه دی. منگ الحمدللہ دا عمر پا مینه تر و تازه یو، منگ دا ابو بکر صدیق پا مینه تر و تازه یو، منگ دا عثمانی زین نوران پا مینه تر و تازه یو. واللہ چی نومی اخلم لگا سب چی دا حوز کا سند را تا جام دا عبو را کی. عمر رضی اللہ عنہ بورتا وی انشاءاللہ، تولو وی انشاءاللہ، عمر فاروق بوی یا رسول اللہ. دا اغا خلق دی دووڑی پشکالو شلکات تراوی کڑی دی،
يا رسول الله شفاعت کی اڑان دی کا او اغا اتو رکاتو والا برازی عمر فاروق تب جناب رسول الله گوری ورتو يا عمر دا خلق پی جنی کنا ان شاء الله عمر بورتو يا رسول الله استاخو خدا خودی زما پا فتو بانی تراس کرے دے زما فتو ایرت کرے دا زما فتو بانی اخفل فتو اوچتا کرے دا یا رسول اللہ زخوی مخت نگورما استاخو خدا والله چه عمر مخت نگوری انشاءاللہ جناب رسول اللہ بم نگوری حد ایمان سر درتا دے والله چه علی مخت نگوری والله جناب رسول الله بم نگوری گوری بورتا ان شاء الله دا یاد ساتي گوره خا زمنگ ایمان دا دے زمن عقیدہ دا دا چې جنت تبا سوک نه نوزی اگر خلق چې شل لکات تراوی برابری کړي روزی نیولی نو د اتو دروازو نه به اوازو نه کیږي بس اوس دې خبره ترازم سو دروازو نه سو دروازو نه اتو دروازو نه به آواز کیگی خو یو دروازه دا اخی الله رب العالمین تا تخلیق سره دعا کړی وا ربا ربا زما یو درخواست دی وای س درخواست دی یا الہ العالمین یا الله ما خاص کا چا د پارا اغي چا د پارا می خاص کا چې چا ست د رضا د پارا روزه نیولی وی عزیزانو په هر دروازه باندې بنوم لیکلې شوې خاص دی دروازه باندې بنوم وی باب الریان نب آواز کیگی جنتیانو تا و اے جنتیان په دې دروازه راځي عزیزانو یاد ساتي د دې دروازې درشل میتا ست اول د اتو دروازو درشل په دې انداز باندې وای چې کلا په دې دروازه باندې زما محبوب فرمایلی دي زما امتیان داخليږي جنتیان داخليږي عزیزانو دوی به د یو بل سره داسي جخروان وي چې د یو بل پختی به درد مومومي د یو بل پختی به درد مومومي نه تاسو ته خبره کومه درته لږ به خبره باندې د زړه نه واورئ ګورئ ښه د زړه نه او مالا جا راضی سوال در تکم دا ایمان پا رنگ راضی اگر درغل انسان ما راضی اگر دا منافق پا صفت بانی موصوف انسان دے اگر بانی زمان بیان دا سی لگی لکا ایٹم بم دیر بد پی لگی خور ناس دی اوری وی جو خدا ابا کا حضب دا معاملہ کل ختمی گی او یاد ساتی چی دا زرن اوری اگر با انشاءاللہ خوف کی بم ورطا اللہ باب الریان خی انشاءاللہ نو دا باب الریان په دې فاصله کې به تاسو روان یې یو بل سره بم پختی خوږیږي هجوم به وي زور به وي نو دا د یو نیم سل کال وړاندې پیداوار ته وایم تاسو پیداوار خو یو نیم سل کال وړاندې دی تاسو خو ټوټل چې راجمع شئ نو دیارلس نیم کسان درنه جوړیږي دیارلس نیمو کسانو باب الریان درشل دومره دی نو خدای هم تبا کا دروغجنو تاسو وایو جنت ته به موږ ځو موږ د سلفو په لار روان یو موږ درته وایو تاسو به جنت په سترګو هم نه ګورئ انشاءالله زکا جنت دا با اغا سوک زی سوک چه دا عمر پا قدم باندی قدم دی سوک چه دا عثمان پا قدم قدم دی سوک چه دا علی پا قدم قدم دی سوک چه دا عبداللہ ابن عمر پا قدم قدم دی انشاءاللہ دا بزی او دا با اغا خلق وی چودہ سو سال وران دے دا پیغمبر دا صحابہ و دور انشاءاللہ ترد منگ گورد یا ساتی نخر شویو نہ خرسیگو خرسیگی اغا سوگ چی اغا دی دولت خواہشمند وی کبا زو ارش پا دانویم او ار مجلس کی دانویم چی خدا سوگ پیدا کی زمان دا مشری واخلی اللہ گوا دے زکا چی مشری گران کار دے دا مدرسی مشری نشم کولے دا علاقی مشری لری خبر دا دوی او وقت کی بیان ور کرو و یر زمان خلق اس ترقی کی دی خلق پیدو والا دی مانا دا چه دا یونیم سلکال اوران دی خلق نپیدل اگا خلق چاگوی تراوی قصدن نکے رو جائم قبول ندا سوک چه تراوی پوری خندا کی وی دا خو سنت دی
عزیزانو دا سنت میں ابو بکر کڑی دا سنت میں عمر فاروق کڑی دا سنت میں عثمانی زنورین کڑی دا سنت میں علی المرتضی کڑی دا سنت میں زید ابن ثابت کڑی دی عزیزانو دا سنت ابا حریرہ کڑی دی دا سنت ابی ابن کعب کڑی دا سنت عبداللہ ابن مسعود کڑی دا سنت عبداللہ ابن عباس کڑی عزیزانو کم سنت چھے دو پیغمبر دو صحابہ اونا بعد داغوی شاگردانو کڑی دا سنت گوارے اگر سنت دی دا سنت مؤکد ہوئی سنت سنت پوری خندا کول دا یاد ساتھے گوارے او دا خو شیرہ روان دے دا گوارے تاس مجھے نا موری سے دا خبر کی دا خو مرا موری سے دا کم زیکی دی دا بتاس ہو گو رہے بے دبی دی مافی من خود چلو صفات دی راگے چاشنا پانا او خود دلا نو بس بے اور پس گو جدا ٹولو نہ خلی من مرا چلو چا ایمان یو تونا اڑائی دا چا ایمان یو دلی قجوری دا چا ایمان یو جوڑا جامی دا چا ایمان یو جوڑا کیرے او بوٹانی او پدی اگا مذہب پری دنی دا بستا شفاعتو کی دا خرسر استا شفاعت نہ کی انشاءاللہ شفاعت بستا سی دا دی ایمو اربعو دا تقلید او دا دی مقلدین بے کی انشاءاللہ دا دی سلور امامانو دا نگرانی لان دی خلق چکم دی دا بستا سی شفاعت کی انشاءاللہ دا اگا خلق رے چہ دا سراستا غمو تا خوبونا کول او استا ایمو مشتہیدینو تا تا مسائل رئیستل قرآن شریف کے استا دا مسائلو نچوڑ دی امامانو رئیستلے او چہ سرےوی دا امام نپویدلو دا بعد دروغ جن دسی موئی مو خود امامانو مخالف نئیو من دا امامانو مخالف نئیو تب امامانو مخالف ولی نئی اگوی سور لسو کال بعد دا امت را جمع کرو پا یو پلیٹ پارم باندی را ادرولیو سالور امامان دا حقوی نگرانی لاندی خلق را روانو تب کرا او لگی دلے امام شافعی پا دی خبر نپوئی گی امام مالک پا دی نپوئی گی امام محمد بن حنبل نپوئی گی امام ابو حنیفہ نپوئی گی تب آگوی اعتراض کرو اعتراض ستا ہوئی یہ اسری چاہتا ہے استاد پلار دست دی سکڑی اگوی لکن کنزل بھی گتار ہما کنزل نہیں دیکھڑی یہ لکن خلو جمع دشا خدا کنزل دیکھا نا نو عزیزانو جنت باب الریان بانی بسوک زی تاسے بزی انشاءاللہ دا دونی مٹانگی خلق دے سو ٹانگی دونی مٹانگی خلق دے دا بنیزی خان دا با علت ولاری اللہ جل جلالہ و دا طاقت انشاءاللہ را کئی تاسے مورتگور جی سشو آگا اگدے اگدے معاملے میں سشو اتر دے ہوں جدا پینسی راک کلے ہم معاملے سشو مانسے کے سڑے دسی والا آسی پہ ایمانو دیر بطرنگ نخکاری جواب را کئی رکھ نہ نہ جواب ملا انہوں سے لگتا سخت یارے گئی خبر ازو کم یارے گئی تا سا لگا سیب آگا او بخار کے زمان دا زمیدارا انہوں او بخار کے اگر جور لختے بو نہ دا پینسی بے دیدہ تراو لنے ما یو چاہتا ویل ما ویل دا پینسی ستاری رو چھتی نہیں دیدہ تیرا رسول ہے ویل دا خو سنت عمل لے ویل سنت عملی کم زی نہ کم زی پوری خود لے ویل جی دا گرکون برا نو ملاستا گرکی بی خود لے دیزے کی دیگر دلتے دی تا خود گرکونا دونیم گزا شیع برا کرے دے دونیم گزا دی شیع برا کرے لان دی اگورا دمر دی خلقو لدی دی ایمان او دا چپ کلابی بدرنگ وندگی دی سی توری دی سی داخپی بدرنگ اخکاری لکا زانی چی روانی یاد ساتی الحمدللہ سنت دی جناب رسول اللہ نا چی کم امام ابو حنیفہ تا خم معلوم دمر امان تا ندی معلوم لنگ دی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ لے وی دے گٹکونا تقریباً یو سپک او درے گوتی برکا یو سپکم کافی دے دا سلور گوتی خود دین برکا دو گوتی پی سیواکا پینزو گوتی دا پینس اوچتکا دا خرنو دا سنت دیدہ ترہ او رسول او شل رکا دا سنت چھ دا ٹولو صحابہ و سنت و آغا دیا تو ترہ او رسول تب زمان دا دین حفاظتو کی زمان دا دین بنیاد بہو باسی نو عزیزانو درخواست میں دے دا در تزبا مرم پتہ لگینا نن دے سبا دے دا ہر سبا پاتی خود دی خلقو دا خپل عقیدی لگا اصلاحو کی